بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زه رشیدا پاک په دې خصوصي خبرونه کې تاسو سره کلیم لکه څنګه چې تاسو پته ده چې دا الیکشن دور دوره ده پیښور کې د پیښور پی کې په دیارلس حلقو باندې مختلف امیدواران ولاړ دي خو په دې ټولو امیدوارانو کې به موږ دا خبره وکړو چې یو داسې خاندان دی چې هغه امیدوار نه دی خاندان دی او بیا خاندان هم داسې خاندان چې یو تاریخ لري د بلور خاندان سره تړلې زمونگا چکما ډیره تکړه میرمن دا آغا سمر بلور دا آغا هم ولاړه ده هغوی سره به نن خبره اترې کوو د هغوی نه به اول سوال مونږ دا وکړو په دې خصوصي خپرونه کې مونږ تاسو ته هرکلی وایو دا راته ووایه چې خپل منشور به څنګه تاسو خپلو ووټرانو ته په ګوته کوي ګوري جی مونږ واحد هغه پولیټیکل پارټي یو چې مونږ انتخاباتو کې نن شپږ میاشتې مخکې یو منشور چې چانوم رڼاو مونږ هغه سره انتخابي میدان ته راکوز شوي یو زمون کینڈیڈیٹ سم شپږ میاشتې وړاندې کلیئر وو زمون منشور هم کلیئر وو او بیا مونږ تاریخ کې پړومبني ځل په خبر د پاره رڼا ټو په نوم باندې اربن پالیسی هم ډیوایس کړه چې کوم خصوصي په خبر او اربن ایریاز چې کوم مسائل دي هغې د پاره مونږ یو لایف سټایل پالیسی چې کوم کې پلانټیشن سیکیورټی سینیټیشن پبلک سپیسز ډیولپ کول ریکریشنل سپیسز ډیولپ کول مونږ یو کمپلیټ لایف سټایل پلان په خبر دپاره جوړ کړی دی او مونږ پر امید یو چې دې ځلی به خلق عوامی نیشنل پارټي او رڼا طرف ته به مخ کړي بالکل دا خو په کار هم ده مونږ به دا ووایو چې کوم داسې مسایل دي ستاسو په حلقه کې چې تاسو ګڼئ چې دا په فوري توګه چې تاسو منتخب شئ هغه حل کول ضروري زمونږ جی د پی کے 83 کې نه ګیس تا یو علاقې کې ګیس نشتا سټی ایریا دی تاسو ته پته ده زمونږ صوبائی منشور کې دا بیا بیا مونږ وایو خپل خاور خپل اختیار صوبائی وسایلو باندې مونږ خبرې کوو نو مونږ یو ګیس پروډیوسینګ صوبائی یو مونږ یو ټیکس پینګ حلقہ یو د خار زړه کې زماده حلقہ دا زمونږ خپل ټیکسونو باوجود مونږ ته ګیس میسر نشته زمونږ خویندې ورکوټې ایک ایک دو دو مرلے کورونو کې اغي لرګي بلئی د ټولو لاسونه تور شوی دي خزې سوځېدلې دي مطلب تر څو بدا کمپلینټ وي مونږ بجلی باندې مخفل کلیم کوو چې کوم زمونږ 6000 میگا واٹ بجلی پیدا کوو اور زمونږ ته صرف 3100 میگا واٹ بجلی درکار دا پورا صوبې ته نو زمونږ دا سیاست دی زمونږ دا پالیسی دا چې دا 2 روپو بجلی چې په مونږ باندې 55 روپو باندې وفاق خرڅی مونږ ته دې بجلی باندې کلیم ملاو شي مونږ ته دا بجلی یا دې مونږ نگران پیسو باندې والی یا دې مونږ باندې ارزانه پیسو باندې خرڅ کی زمونږ خپل شیز مونږ باندې 55 روپو باندې خرڅیږي او بیا هغه و اته غنټه لوډ شیډنګ په دې موسم کې خار کې اوس جی او بو باندې لوډ شیډنګ شروع شو ٹیوب ویل 6 to 8 آرز آن بھی اور بیا آف بھی نو ٹول نہ زیادہ ارجنٹ مسائل خدا دی اور بیا چکم ماتا سے تو اویل رش والا اوور کراؤڈنگ والا ٹریفک والا سیکیورٹی والا پلانٹیشن والا دا ٹول مسائل دی چکلا نہ بشیر بلور صاحب شہید شوے دے لس کالو کے دے ہلکے کہ یو سکول نہ دے جوڑ شوے یو ڈسپینسر نہ دا جوڑ شوے یو 100 بیڈ میٹرنیٹی ہاسپٹل کوہاٹی کے بشیر بلور صاحب پنوم باندھے تیار پرو دے خو پی ٹی آئی حکومت اگر انوگریٹ کولو نا سیاسی مطلب اختلافات پا وجہ حاجی صاحب 23 ٹیوب ویلز ریڈی ساز کڑی دی خو اگر ڈبلیو ایس ایس پی ٹیک اوور کئی نا دا مسائل دی چکو مون اینڈ کول غواڑو ستاسو پو حلقہ کے ستاسو سب پوزیشن دے او دخل کو تردے دما پورے سر اسپانس سے تاسو مخ کیو گوری ریسپانس تاسو مخامخ دے الحمدللہ دا پوزیشن دے مطلب ټولو کې یو شانته نه دے دا ماشاءالله ډیره خیر دی دا زمون غړ دے خو زمون ډیر خ هغه دے زمون ډیر خ ریسپانس دے اور مون برس کې ټایم کم وی مون خپل ایونټس تنظیم نه شروع سوله در تو وا چې تاسو په خپل دور اقتدار کې چې تاسو ایم پی ای وي د دې حل کې کم نه سي نمایا تر کې اتي کارونه دي چې تاسو تر سره کړی دي دا سوال تاسو ته پکار دی مینا خان افریدی صاحب نه تاسو کوي چې زما ټول ترقیاتی فند 13-15 کالو والا غي سره نو دا سوال تاسو غلط کس نه کوي ما سره نه فند او نه مال غولې دي بالکل زموږ دام سوال دی چې پی ټی آی هو په 13 حکومت کې فند په دې وجه نه درکولو چې تاسو تعلق د ان پی سره وو او د دوی ناظمانو ته هم فنډ ملوې دلو د کونسلرانو ته هم ملوې دلو خو اوس که تاسو بیا منتخب شئ نو مخکې پته نه لګي چې حکومت به د چا راځي مخکې د پاره تاسو سب پلان کړی دی ګوري جی موږ خپل مینیفیسټو ریډی دا
کزه مونږ حکومت رالو نو مونږ سیاسي کې انتقام نکو مونږ پارلیمنٹریانز امپاور کو کا هر پارٹی نه بلونګ کوي اور د دې ناظمان اور کونسلران خو به الیکټډ خلکو چې کوم کس نو متاست واخیشتو زما سیاسي حریف هغه ان الیکټډ کس وغی لاس کې فندونه نو مونږ جمهوریت خلک مونږ به داسې کار نکو صحیح خبره ده دا راته وا چې کم ساسو مد مقابل امیدواران ولار دي د هغوی لکه سمخ کردار ستر کیاتی کارونه تر سره کړی دي کرا کلی جی زمون چې کوم سیاسي مخالفین دي اغي نیم خلوټا گان دي چې اوس میاش مخ کې پوره اغي سره ټوپیا چوله و اور اوس ټیکټ چې ملاو نه شنو اغي پارٹی بدله کړې دی خدام خبر نه دي چې اغي نبی پارٹی منشور سده فلسفي سده یو اغا جی صاحب دے اغي لس کالا یو ریسٹ نه پستا هلکی کې راغلی دي نو دا خلق اغا خلق دي چې الیکشن نه پر راوزی خپل یو چانس و هي الیکشن کا اوبیلی نو دی با واپس خپل کورونو ته لاړ شي د دې عوام سره هیڅ روابط نشته مونږ هغه خلق یو چې مونږ هر وخت عوام کې اوسو او مونږ خپل ګټه بلات نه هټ کې دي سره خپل ټایم تیر اخلو یو وړا شندما هغه نه پسو بیا خبرې او دې جلسې ته به وینا کوي او مونږ به تاسو ته نیغ په نیغه باندې اورو دا راغله او دوی به خپلې خبرې کوي او تاسو یې اورئ خپل ټول تنظیمي عہدیدارانو مشرانو مخامخ ناست خپل سپینګیرو ګلاله بچو او زمارونو السلام علیکم ماشاءالله نن چې کوم سور سیلاب مونږ نن دلته دې ډبګرې کې ګورو ز امید ساتم چې ان شاء الله اومدس سر سیلاب په پولینګ سټیشن باندې په اتم فروری باندې بوي اور مونږ په ټول په خبر کې بلکې ټول صوبې کې دې زلي د خپل عوامي نېشنل پارټي رڼا په مونږ پر مختګ تراوړو زمارونو دلته ډېرې جذباتي خبرې وشوې څه خبرې بز تاسو ته د را روان انتخاباتو باره کې بوایم رونو مونږ واحد هغه پارټي چې مونږ دوازلی خپل منشور دے الیکشن د پاره عوام ترا مخ کې کړي دي یو زموږ صوبائی منشور چې کوم کې ستاسو د وسایلو جنگ ستاسو د مادنیاتو جنگ ستاسو بچو د پاره یو تعلیمی پالیسی زموږ چې کوم سکیورټی دا اغي والا پورا پالیسی ولې تاسو ته پته ده د دې خطه کې د امن او امان صورتحال باندې صرف اور صرف واضحه پالیسی ستاسو پارٹی عوامي نېشنل پارٹی والا دا دا مونږ کړی دي اور بیا په خبر د پاره بالخصوص مونږ ته ایمل خان دې زلی ویل چې د په خبر ډیر زیات مسائل دي او مونږ چې په خبر ته ګورو نو دلته چې لس کاله تبدیلی تیر شو پکې دوه کاله مولویانو هم تیر کړ کنه غټ غټ سیټونو باندې اغیم کې نستل نو په خبر اوس د کابل او د بیروت مناظر ښکاری دسې لګي چې په خبر یو جنگ زده علاقہ ده زنن سبا کیمپین کے گرزم ز اسیم ولی فیمیل یم ز کلم چ ہلکے کے گرزم زما کورونو کے دن نام یو رابطہ وی صرف باہر تاسو رونو سنا نوی یو کور کے یو علاقے کے زمون پہ خبر کے گیس نشتا ستاسو طرف تب امداد تکلیفی دا بجلی شپک گھنٹے و گھنٹے اتا گھنٹے لوڈ شیڈنگ دے زمون چکم او بدی اس اغي باندې لوډ شیڈنگ اورز لګي دو د ټیوب بیل چرتا ات غنټو لپاره چلی چرتا لس غنټو د لپاره چلی مطلب مون په خبر جوړ کې ناستیو مون اغه خلک یو چې بلونه ورکو مون اغه خلک یو چې قربانيانه ورکو مخامخ دلته ډېر دې محفل کې داسې خلک دي چې غازیان دي یا اغي کور کې غازیان دي یا شهیدان دي نو مون سره داسې بد ولې کېږي زمون بجلی زمون ګیس اوچت شي او باقی پاکستان کے تقسیم شی اغم زمون رونا دی مونگ اغی سرا پا جنگ باندے نا یو خوی اوشیز باندے زما حق دے ما تا نا ملاوے گی نو بل تا سنگا ملاوے گی تاس تا پتا دا زما رونو چے زمون صوبہ 6000 میگا وارڈ بجلی پیدا کئی
6000 ميجا وات بجلی مونگ پیدا کو مونگ دوارو پو فی یونٹ باندے اہا بجلی پا وفاق باندے خرسو دا ستا چھ وفاق جبرن مونگ منا پا دوارو پو باندے اہا بجلی علی مونگ باندے واپس اہا بجلی 55 روپے فی یونٹ باندے خرسے گی زمونگ اہا نارا چھ دا اخپل خاورا اخپل اختیار نمنو دا بل اختیار مونگ دا تاسو وسائل بارے کے خبرے کو پدے باندے زان بیدار کئی پدے باندے زان پوئے کئی الیکشن کے دو لس رزے پاتے شوئے دو ہفتے میں پاتے نشوئے زمان چھ کم رونہ نن دلتا ناس تھی کم سپنگیرے ناس تھی مشران ناس تھی زمونگ دلتا دا علاقے چیرمنان کاؤنسلران صاحبان دی اگی تب زمان خواست تھی چھ زمونگ دا خبر کور پکور اور سوئی یوشیز باندے زمونگ حق دیم زمونگ اخپل ضرورت نہ دیر زیاد گیس ہم جوڑوں زمونگ رونو اور پختونخوا کے چھے اس تکم دا گیس اغا دی ویلز دی زمونگ سرا را روان 76 کالو دا پارا گیس تا خو زمونگ چولو کی نشتا زمونگ کارخانو کی نشتا یو زنانا پا حیث باندے زبا اخپل خوین دو سرا یہ ظاہرے یک جیتی حکم اور زبا وائم چھے راشی اور دخار کورونو کے دن نو گو رہی زمونگ یو یو دھد و مرلے کورونو کے زمونگ خوین دے لرگو باندے پخلی کئی لرگو باندے ناشتے جوڑائی دا دی ٹو لاسو نا مخو نا تور شوی دی بازارونو تا لار شو اغاو رزی مونگ ڈرائی فروٹ مارکٹ تا لار زمان ٹول رونو ٹول لمنو نا ٹول لاسو نا تک تورو اغیم پا لرگو باندے اخپل داشیزو نا گرمول نو آخر کار پہ خبر سرا اور پختونخوا سرا بکرہ پورے دا ظلم کیے گی کتاسو اسلام آباد تا لار شی اسلام آباد کے گیس لوڈ شیڈنگ نشتا التا بجلی لوڈ شیڈنگ نشتا التا او بو لوڈ شیڈنگ نشتا خو مزدیدار خبر دادا چی اسلام آباد کی نہ بجلی پیدا کی گی اور نہ گیس آزمون چی کم وسائل دی آغا دے غٹ غٹ خارونوں کے تتلی دی اور آغا خارون پہ آباد شوی دی آغا خلق خو پہ قابض دی آغی بولے پرے دی اور تاسو دا سوچ کری دی چی زمون دا مشران دا وجل شوی دی شہیدان کڑے شوی دی زمون پارٹی زر نہ زیاد کارکنان شہیدان کڑے شویدی ددی ٹولو دا ذاتی جھگڑے نہ وے دشمنیانے نہ وے جنگو نہ نو دی دا تاسو دا قوم وسائل جنگ کے وجلے شویدی ولے کم کس اغا شیز باندے قابض دے اغا دا اخپل اختیار نہ پرے دی زمارونو مونگ تا دا گجلی و گیس ملاو شی نو زمونگ صوبے کی بڑی را ترقی را شی گھٹے گھٹے کارخانے بہو لگی ہوتیلز بہو لگی اور اگی کارخانوں ہوتیلز کے چکم دا پنجاب اور دا سندھ بچوں تا نوکریانے ملاوے گی اگر نوکریانے بزمونگ دے ظلموں تا ملاو شی چچا سبکو نا ویلی دی اور در پدر گرزی دی دا پارا جوبز نشتا چکم جوبزو پی ٹی آئی پا دور کے اگر جوبز ٹول پا پیسو باندے خرشوی دی زہ حلفن دا خبرہ کولشم یو جوب ہم دا سنہ دی چھ بغیر دا پیسو دا سیکیٹریٹ کے یا سرکاری جوب خرشوی دے اور بیا دی خلق اس وائی چھے مونگ بیا را روان یو نو مونگ تا ووٹ ور کئی چھے کم خلق کو نہ کالو کے پی خبر خنکو یا لس کالو کے پی خبر خنکو آگئی با یو لسم کال کے مونگ تا سترکی را کی تاسو ماتا دا خبر ہو کے چھے کلا عوامی نیشنل پارٹی حکومت لاڑو زمونگ پختونخوا کے اور زمونگ بالخصوص پی خبر کے یو ہسپتال جوڑ شو زمونگ کوہاٹی کے 100 بیڈ والا ہسپتال تیار پروت دے خو اغا ہسپتال دی کلاولو نا دی ویل چھ دغی بند بلور نامہ کی گی مطلب دا عوام و دا پیسے دو نا زیا تاسو دے طویلے شئی بیا دل تسنوے ہسپیٹل کلاو شوے دے سا سکول کلاو شوے دے سا کالج کلاو شوے دے اغا زمونگ دور یاد کئی چھ باچہ خان ڈگری کالج اب کلاو شوے ہو شہید بے نظیر بھٹو یونیورسٹی ام کلاو شوے وا عبدالولی خان یونیورسٹی ام کلاو شوے وا تیرا یونیورسٹیاں نے زمونگ دور کے کلاو شوے ہو اچھا دا پارا ادے معشومانو دا پارا دے قوم دا پارا نو اغا کم خلق اچھا چانا بیٹ میٹ لارو آخو اینی وے اللہ طرف نہ تباشو اخپل کبر کے تباشو نو اغی باندے بنور خبر نو کو خودلتا مختلف مختلف قسم خلق نن سبا دے کیمپین کے گرزی یو خو زمونگ دا عوامی نیشنل پارٹی لوٹا گانو یو ٹولم گرزی چھ خلقو ٹوپیانے بدلے کڑی دی اغی تا دام پتہ نشتا چھ کمے پارٹی تا تلیو اغی منشور سدے اغی آئیڈیالوجی سدا اغی خیبر پختونخوا پختون عوام دا پارا سب پالیسی دا بس ٹکٹ دا پارا تخت دلی دیا بابک سے برتا ٹکٹیان وائی نو زما غیرتی رونو دلتا نبتے ٹکٹیانو تا شکست ورکو
دا چې اخوا دې خوا ګرځي او ځان ته مختلف مختلف کله هله ګله سو سدا ناره وهي دا هله ګله به مونږ ورته تم باندې خیو چې هله ګله صرف د لالټین ده مونږ لالټین نه علاوه د بل چا دا خبرې نه منو یو کس چې خپل منشور سره نه یو کس خپل سوچ نه لري نو هغه کس به عوام د پاره څه سوچو کی زمونږ او ستاسو بچو د پاره به څه سوچو کی اور دلتا لاس گاڑی والا گرزی نو لاس گاڑی والا بارے کی ایمل خان یو خیشتا خبر اکڑے دا گند کو ٹھکانے لگاؤ نو بس دا لاس گاڑی دے شیس دا پارے استعمالے گی نو دے نزیات خبر بدی باندے زنکم تاسو صرف اور صرف دا خبر یاد ہو ساتے ہی چیز تاسو کم کینڈیڈیٹس دی غلام بلور صاحب اور سمر بلور اغی نخا لالٹین دا مونگ دا عوامی نیشنل پارٹی اغا کینڈیڈیٹس یو چی مونگ مرکز نا ٹکٹ اخیشتے دے مونگ پا پیسو باندے و پا بایا باندے ٹکٹ نا دے اخیشتے دا بل خلقو پشانتے اور حاجی صاحب بارے کی خوب پکار نا دے چی مونگ کیمپین کے ذکر امو کچی ہو کس اخپل دا جون پنزوز کالا یو حلقے کے تیر کڑی دی اغی خدمات اغی قربانیان اغی وقت خدا خبر بوکم چې هغه ورځې ز شیخ امیر آباد ته لاړم نو یو ینګ ماشومو هغه ماته وایي باجی زمونږ جنازو کې نن سبا قسم قسم خلق ښکاري خو چې الیکشن تیر شي نو حاجی بابا به یي او مونږ به یو نور به څوک نه یي حاجی بابا هغه کس دی خدای مکه الله دی حاجی صاحب باندې الیکشن وګټي خو چې کله الیکشن اوم بیلی په بل ورځ باندې چمن کې په کرسۍ باندې ناستی گیٹ کلاو وي د خپل د خلکو انتظار کوي وایي نه ما د پاره به خلک انتظار کوي زه به زم اور زباغی خدمت کوما اغا دا سے کس دے چی اغی اخپل شہادتونو نا پستم رستو شوے نا دے نو نن سبا سیاست کے حاجی غلام احمد بلور پشانت شخصیت کم ملاوے گی نو تاس تا پکار دے اغی دیر قدر ہو کئی اغی دیر عزت ہو کئی اور اغی ووٹ دا پارا لگ شانت خواری ہو کئی زمارونو تلو نمخ کے با آخری خبر ادا کوم چی اخپل زنانا اخپل فیملی بم ووٹ لاؤ باسی دا زمارونو چی گرزی شپا ورز دے یخنی کے نو دا دیت دا ٹول استڑے با یو پائے تکمیل ترانش چی کمونگ فیمیل پولنگ باندے انہ گٹو اگے دا پارا مونگستا ضرورت دے چی ہرا خزا ہرا زنانا ہرا خور کور نوزی اخپل ووٹ کاسٹ کی اور انشاءاللہ بیا با واپس محفوظ طریقے سر اخپل کورونو تلاڑ شی تاسو ټولو د راتلو کې نستو اور زما د ماته ګډې خبرو د پاره غوږ ور کولو د پاره ډیره شکریا مننه ثانک یو خبره دا غشیدا چې دا سمړه زمونږ دی علاقو کې دا وخت تیر شو اته کالا پی ٹی آئی حکومت کدلتا او سپورې موږ شوکت د چا په جنازه کې نه دی کتلې چې دا راشي او د چا په جنازه کې دا 85 سال سڑے دے الغاج غلام احمد بلور صاحب چہ دا ہر سڑی کدی پی ٹی آئی سڑے مرشی منگ والا جواب کرے دے عمم را کرے دے نو برائے مہربانی تاسو دے سندھے نو پنجابے نو نم بتر شو منگ پختانا کا پسند کی سندھے ادری کی سندھے گٹی چہ پا پنجاب کی پنجابے ادری کی پنجابے گٹی یو دل تا منگا پختانے ہو چہ منگ پل پختون نو نا کامیاب ہو دا یو بلخ پی واو نو برائے مہربانی پاٹ فرورے باندی سمر بلور او الحاج غلام احمد بلور بڑا پلاٹین چلاٹین مخیل درزی ڈب ورکا وئی زمنگ نہ خلاٹین دا گرانو ملگرو دا دی خبری مقصد میں صرف دا دے چی مونگ ٹول یو شو او چی یو نیو نو مونگ ام دا سی خوارو زاریو چی سنگ زمونگ بمول کی دا سال دے نہ گیس تھا نہ بجلی تھا گرانو رونو 8 فروری تھا ٹول 12 اور سے پاتی دی دلتا جو سمر ما مرگونی زما رونو ولاڈ دی ٹول تنظیمی خلق دی دہارے مالی دہارے علاقے نمائندگی موجود دا پکار دادا چمو امننا دا خپل کارونا رس مخ کی رس گو خپل خوبونا چکم نے مونگ لگ قربان کو او پا علاقو کی پا ہر مالکی پا ہر کور دا دا دی خپلی پاٹے پیغام دا دی خپل مشارانو پیغام دا دی خپل سری جنڈے پیغام پا ہر کور دا رسو پاٹ فروری باندی با خپل ووٹ وم استعمالو بیا با دا خپل علاقی والا فکر گو او انشاءاللہ انشاءاللہ دا دی سری جنڈے حکومت با پٹول کے بکے کراولو انشاءاللہ تا
تاسو دا سمر بی بی خبره مو اوریدل نور دا این پی سرا تړلی هاغه کسانو خبره مې مو اوریدل چاچ په دې جلسه کې ګډون کړو یقینا چې الیکشن را روان دي او په الیکشن کې هر امیدوار وای هر سیاسي جماعت وای چې مونږ ډېر خيو مونږ سره ډېر خپلاننګ دي او مونږ ډېر سکړي دي خدا هم یو حقیقت ته چې این پی د دې وطن لپاره ډېر سکړي دي او بیا په خاص توګه بلور بلادان چې دي دا غوي د کردار نا انکار کول دا بداسي وی لکه څوک چې مرتا او ګته ونیسي یقینا چې دوی نه صرف په خبر بلکې د خبر پښتونخوا په سیاست کې ډېر نمایا کردار ادا کړی دی دا وجه دا چې نن هم خلک ورته ډېر د احترام په سترګه باندې ګورو که مونږ وګورو نو سمر بی بی په داسې حالاتو کې راووته چې کله د دوی هزبینډ وو چې کله د دوی هغه شهید شو نو هغې نه پس دوی په داسې حالاتو کې راووته او بیا دوی دا ثابته کړه لکه څنګه چې ډېره مخکې دا ټپه شوې ده چې که د ظلمونه پوره نه شوه ګرانه وطنه جنکۍ به دې ګټي نه نو دا دې ثابته کړه هر ځای ته ځان رسوي په هر میدان کې ولاړه وي نو یقینا چې په الیکشن کې به هر سړی د خپل ضمیر په مطابق ووټ ورکوي خو په کار دا چې دې ته نظر وکړي چې د چا څه کردار دی څوک په څه کردار لوبوي او چا څه کردار لوبولی دی زموږ د دې پروګرام وخت چې و هغه خپلې پای ته ورسېدو بل ځل مې په نوي سوچ په نوي خیال نوي منزل ته د نوې موضوع سره بوزم دا وخت خپل کوربه رشید آفاق ته اجازت ورکوي په لوی او عظیم نام سپارم د الله په امان. ای زما وطن.